حسن خان نشاط صاحب ته خواست کوم چې هغه راشي او تاسو سره خپل شعرونه شریک کړي. ټولو ته سلام کوم او د کابینې د نویو ملګرو ته مبارکي وایم او دې شاعرانو ته یوازې نه ټولو ته وایم چې یوه خبره مې د خبرې نه کوم چې بس دا شاعران دا مهرباني وکړي چې د زړونو دا خلک ورته ګونډې وایي خو غونډان لرې کوي بس. یو دوه درې شعره دي اوداس صاحب او بیا د یو غزل دی هغه هم زوړ دی چې څنګه چې د غربت معنی بدله ده، څنګه چې د غربت معنی بدله ده داسې د قیمت معنی بدله ده، څنګه چې د غربت معنی بدله ده داسې د قیمت معنی بدله ده. خلک محبت کوي پیسې سره، شاکر صاحب خلک محبت کوي پیسې سره ځکه د الفت معنی بدله ده. او مه وایه غریبه چې شاعر بشم، مه وایه غریبه چې شاعر بشم، دلته د شهرت معنی بدله ده. ډېر زوړ غزل دی چې زمانه پس پتا ته څه پاتې شي. ګور صاحب زمانه پس پتا ته څه پاتې شي چې ستا د عمر سرمایه پاتې شي. زمانه پس پتا ته څه پاتې شي چې ستا د عمر سرمایه پاتې شي. پوله جایداد مې دی غزل سندره، پوله جایداد مې دی غزل سندره، زما به دغه ستا سره پاتې شي. پوله جایداد مې دی غزل سندره، زما به دغه تا سره پاتې شي. او ته مې محفوظ کړه د غزل شعرونه، ته مې محفوظ کړه د غزل شعرونه، بچیا څه چې در سره پاتې شي. ته مې محفوظ کړه د ډېره مننه جي، ته مې محفوظ کړه د غزل شعرونه، بچیا څه چې در سره پاتې شي. او د قام خدمت په پښتو ژبه کوه، د قام خدمت په پښتو ژبه کوه چې د مدام جګه شمله پاتې شي. او د قام خدمت په پښتو ژبه کوه چې د مدام جګه شمله پاتې شي. او ډېر په خوږو سترګو راوګوره ته، ډېر په خوږو سترګو راوګوره ته چې څه یادونه هم خواږه پاتې شي. ډېر په خوږو سترګو راوګوره ته چې څه یادونه هم خواږه پاتې شي. ګیلې معنی دې د زړګي لرې کا، ګیلې معنی دې د زړګي لرې کا، هسې نه غم دې څه په زړه پاتې شي. او ګیلې معنی دې د زړګي لرې کا، هسې نه غم دې څه په زړه پاتې شي. ناشاده ژوند په داسې حال تېروه، ناشاده ژوند په داسې حال تېروه، هسې نه څوک درنه خفه پاتې شي.